السلام عليكم. لا دي مسلسل ده فيديو سيريس حتى ما فيديو ده او بدا فيديو كي بين شاء الله مغو تاسو هو وجه سلام كور في مايكروسوفت اكسل كي بيكتشر يا تصوير را بولو دارنگا تصوير يا بيكتشر ايديت كو ترتيب او تنظيم كو نو سنگا چې پکچر یا تصویر راوستل دغه راوستل خپل د انزرت په معنا ده. انزرت مینیو کار هم دا ده چې دا انزرت مینیو کې هر هغه کار کیږي چې هغه کې یو سیز یو دانه ابجکت یو دانه ډیټا له بهر څخه مایکروسافټ اکسل نه بهر کمپیوټر څخه را انزرت کیږي یا کمپیوټر ته راوړل کیږي. نو انزرت مینیو ته ځو. تیار زه انزرت مینیو کې یم او د هغې څخه وروسته په پکچرز باندې کلک کوم. په پکچر سه کله کلیک وکړو کې نو دلته تا ته آپشن راځي ستا د مای کمپیوټر دغه سکرین را خلاصیږي د کمپیوټر او له هغې څخه ته کولی شي چې خپل پکچر یا تصویر هر یو چې ته غواړه هغه مایکروسافټ اکسل ته راوړي. د مثال په ډول مثلا زه غواړم چې ما دغه ډاونلوډ کړي یو دانه پکچر ده یا تصویر ده په ډاونلوډ کړي دغه تصویر لاندې یو تصویر دا تصویر ده دا زه غواړم را انسرټ کړم. دا تصویر یې را انسرټ کړه. څرنګه چې دا تصویر ډېر های کوالټي والا تصویر ده غټ تصویر ده نو زه دا لږ وړوکی کړم نو له هغې څخه وروسته دا زما تصویر شو. نو څنګه چې په ما دغه تصویر مایکروسافټ اکسل ته را انسرټ کړه نو تاسو کتلی شئ له انزرټ مینیو نه ډایرکټ دلته یو بل مینیو خلاصه شوه چې فارمټ په نوم باندې دی. په هغه کې دا اپشنونه موجود دي د تصویر. اوس زه غواړم په دغه اپشنونو باندې هم لږ کار وکړو. نو له همدې څخه اول اپشن دا ده چې ریموو بیکګراوند، مطلب د دغه تصویر بیکګراوند کولی شئ، دغه شاته کوم سکرین چې ده دا کولی شئ چې د مایکروسافټ اکسل په مرسته باندې څنګه کې ختم کړي ریموو یې کړي. نو د ریموو کولو لپاره په دې باندې زه کلیک کوم چې څنګه ریموو کیږي. نو له دې څخه تا ته وایي چې دغه لیست هغه شو تا ته وایي چې دا کوم ځای چې ته غواړې هغه ریموو کړي نو هغه سلیکټ کړه. نو ما دغه علاقه سلیکټ کړله، دا مې لږ رالنډ کړه. نو تقریبا زه دغه لږ ځای تقریبا د تصویر څخه وځي دا زه نه غواړم چې دلته موجود وي. له هغې نه وروسته چې ده دلته کیپ چینجز باندې کلیک کوم نو هغه ساحه چې کومه هغه ما سلیکټ کړې وه هغه یې ریموو کړله، هغه ساحه یې ریموو کړله. له هغې نه وروسته دغه لږ ساحه پاتې ده په دغه کونج کې، دا ساحه هم ریموو کول غواړي. نو د هغې لپاره زه یو ځل بیا په ریموو بیکګراوند باندې کلیک کوم او له هغې څخه وروسته چې ده زه په دلته مارک ایریاز ټو کیپ په دې زه کلیک نه کوم ځکه دغه ساحه چې زه غواړم پرېږدم دا ډېره زیاته ده. په دغه ساحه باید په دې زه کلیک کوم چې مارک ایریاز ټو ریموو، هغه ساحې مارک کړه په نښه که چې ریموو کول یې ته غواړې. نو له هغې نه وروسته زه دغه د هغه نښې دي په دو باندې کلیک کوم او دغه نښې چې د خپلو کې سلیکټ کومه دا نښې خپلو کې نښلومه. نو تاسو کتلی شئ چې دغه سکرین یو بل رنګ ځان ته غوره کوي. نو زه په ډېر احتیاط سره دغه ساحه سلیکټ کومه. نو تاسو کتلی شئ چې دا ساحه تقریبا سلیکټ سوله او له هغې نه وروسته باندې په کیپ چینجز باندې کلیک کومه نو بالکل زما دا تصویر چې ده د هغه څخه بیکګراوند یې مطلب ریموو شو. نو تاسو هم کولی شئ دغسې خپل تصویرانو بیکګراوند په اسانۍ سره په مایکروسافټ اکسل کې څنګه کوي ریموو یا له منځه یوسئ. که چېرته دا تصویر زه بل ځای استعمالول غواړم نو یوه طریقه خو دا ده چې سکرین شاټ والم د کمپیوټر سکرین شاټ وینډو کې الټ او پلس دغه پی آر دغه کومه نښه چې ده د پرنټ په نوم باندې کومه
بټن چې کمپیوټر کیبورډ کې دا زه کلیک کوم نو ماته سکرین شاټ اږي له سکرین شاټ اخیستلو نو وروسته بیا بچی دا زما سکرین شاټ واخیسته او لاغې نو وروسته ودا غو تصویر کراپ کړي چې کراپ مکو نو له هغه څخه وروسته تاسو کولای شئ چې دا تصویر بل ځای هم استعمال کړئ بیکګراوند چینج شو او همدارنګه تاسو کولای شئ چې ډایرک هم کنټرول سی او هی دا تصویر کاپی کړي او دا ای کنټرول ایکس وې دا تصویر کټ کړئ او په بل ځای کې چې کوم ځای کې تاسو استعمالول غواړئ هلته استعمال کړئ دوم آپشن چې دا په ریمو بیکګراوند باندې موږ کار وکړو تقریبا له هغې څخه وروسته چې دا بل آپشن په دې کې د کریکشن په نوم باندې کریکشن باندې که چېرته کلیک وکړم نو له هغې څخه وروسته دغه مختلف آپشنونه دا ماته راکوي زه که په چېرته د آر یو باندې کلیک وکړم نو دا لږ لږ فرق کوي برایټنس یا دغه کم رڼا چې د تصویر رڼا کوم کې ځینو حالاتو کې زیات او په ځینو حالاتو کې کم وي دغه ټول د ګرافیک ډیزاین پورې اړه لري انشاءالله ژوند باقي په فوټوشاپ ګرافیک ډیزاین باندې به هم یو ویډیو سیریز جوړو او په هغه باندې به هم کار کوو خو په مایکروسافټ ایکسل کې هم تاسو کولی شئ دغه برایټنس یا د سکرین رڼا د تصویر رڼا ترتیب کړئ له هغې نه وروسته بل آپشن د کلر په نوم باندې د کلر کې هم مختلف کلرونه دغه ته ورکولی شئ رنګونه ورکولی شئ تاسو اوس زه به دا تصویر لږ دې خوا کړم دا به دې خوا کړم نو تاسو ته به په اسانه سره ښکاره شي که چېرته زه په دې کلرز باندې کلیک وکړم نو تاسو کتلی شئ دغه زیړ غوندې رنګ شو همدارنګه دا بلکل شین رنګ شو دا هر یو رنګ چې ته غواړې دغه تصویر ته ورکړې کلیک پرې وکړه او له هغې څخه وروسته دغه تصویر به همغه رنګ ځان ته غوره کړي نو دا مختلف رنګونه ورکول همدارنګه آرټیسټیکس افیکټ دی مطلب هغه افیکټ هغه افیکټ مطلب هغه تاثیرات چې هغه آرټیسټیک مطلب د آرټیسټ اصلت کې تاسو به کتلي آرټیسټ چې دا نقاش ته ویل کېږي نو د نقاشۍ کوم افیکټ چې دی مطلب ځینې وخت کې یو څوک غواړي چې تصویر بلیک اینډ وایټ کې تور او سپین داسې شکل کې یا بلکل لکه خراب حالت کې چې هغه کس معلوم نه شي خو تصویر یې معلومېږي یا داسې شکل کې دا لکه دا هم خراب تقریبا بلر شکل ده همدارنګه دا شکل بلر ده دا مختلف شکلونه د آرټیسټیک افیکټ دی په مایکروسافټ ایکسل کې تاسو کولی شئ چې خپل تصویران دغه شان ترتیب کړئ همدارنګه دغه تصویر ته وګورئ لکه پخوانی هغه د هغه په شان د پخواني عکسونه به چې اخیستل کېدل د کمرې په واسطه هغه شان افیکټ دی همدارنګه تاسو کولی شئ د دې ځای نه نور آپشنونه هم سلیکټ کړئ له هغې نه وروسته کمپرس پکچر مطلب دغه پکچر دا تصویر تاسو کولی شئ کمپرس یې کړئ کمپرس مطلب دا چې سر راغونډې کې څرنګه لکه که چېرته تاسو زه به تاسو ته داسې مثال درکړم لکه په لاس کې یو شی زور کوي او د هغه سایز کم کوي تصویران او ویډیوګانې هم کمپرس کېږي کله چې یو تصویر یې پایل کمپرس شي نو هغه ته موږ زیپ پایل وایو او زیپ پایل چې ده عموما سایز یې له نورو سایز یا دغه اندازه چې ده له نورو پایلونو څخه کمه وي نو دغه کمپرس باندې هغه کوو کلیک کوو له هغې څخه وروسته تاسو کولی شئ چې دلته مختلف آپشنونه ورکړي یوز ډاکومنټس ریزولیشن مطلب تاسو کولی شئ چې دغه پایل کمپرس کړئ سایز یې کم کړئ څه په واسطه د دغه ډاکومنټ یا د دغه پایل دغه ریزولیشن به کم شي ریزولیشن اصلت کې رڼا ته ویل کېږي رڼا ته برایټنس او همدارنګه کلر کې مختلف دغه آپشنونه له دې څخه باندې کلیک وکړئ پایل کمپرس کېږي خو زه له دې څخه تېرېږم همدارنګه بل آپشن د چینج پکچر مطلب ته کولی شئ چې دا پکچر چینج کی نو پکچر راولې خو دلته څرنګه ما سره انټرنیټ اوس وخت کې نه ده اویلیبل نو انټرنیټ ضرورت ده له هغې څخه وروسته ریسیټ پکچر مطلب دغه پکچر تاسو کولی شئ چې دغه څه تغیرات دې پکې راوستي بیکګراوند عمر ته ریموف کړئ دا مختلف تغیرات تاسو ډسکارډ کړئ مطلب له منځه یوسئ همدارنګه تاسو کولی شئ دغه تصویر ته مختلف پریمونه ورکړئ پریم اصلت کې چوکاټ ته ویل کېږي مختلف چوکاټونه ورکړئ له دې څخه زه څخه داسو زه به تاسو ته د دې هر یو چوکاټ دا تصویر به زه بیرته خپل ځای ته بوزم او له هغې نه وروسته دغه تصویر باندې ته مختلف چوکاټونه ورکولی شئ دغه مختلف افیکټ داسو کتلی شئ داسې مثال په ډول نو د تصویر د جوړولو لپاره مطلب ډېر ښه آپشنونه لري مایکروسافټ ایکسل هم مطلب تاسو کولی شئ په مایکروسافټ ایکسل کې چې ده خپل تصویرونه ترتیب کړئ او همدارنګه تاسو په مایکروسافټ ایکسل کې کولی شئ خپل تصویرونه ترمیم کړئ مختلف افیکټ دا وګوره څومره ښکلی افیکټ نه مطلب دغه تصویر به داسې ښکاري لکه دا تصویر چې په یوه شیشه کې وي
میرر کې وي یا شیشه کې وي، تصویر به مختلف 3D انیمیشن 3D حرکات به ورکول کېږي. نو دا مختلف آپشنونه دي څومره ښایسته. دا هر یو آپشن چې تاسو غواړئ دا خپل تصویر ته راولئ، نو سمپلی کلیک به پرې وکړئ او هغه به خپل حالت ته راشي. همدارنګه تاسو بل آپشن پکچر بارډر، مطلب د پکچر بارډر یا دغه شاوخوا هغه ته هم مختلف رنګونه، مثلا سور رنګ زه دې بارډر ته ورکول غواړم، نو دا سور رنګ لی زیر رنګ یا شین رنګ، مثلا زه غواړم سور رنګ ورکړم، نو بارډر ته سور رنګ ورکړل شو. همدارنګه پکچر افیکټس، مطلب په پکچر باندې مختلف افیکټس هم راوستلی شي. افیکټس اصلت کې تاثراتو ته ویل کیږي. نو څنګه پرې راوستلی شي افیکټس؟ که چیرته زه دا افیکټس باندې کلیک وکړم، نو دلته پریزنټس مختلف تاثرات دي. یعنې تاسو کتلی شئ دا تصویر مختلف حالات غوره کوي. دغه 3D افیکټس دي، 3D آپشن نه تاسو کولی شئ دغه ته 3D افیکټس هم ورکړئ. نو دا چوکاټ خلاصیږي، خو زه دومره ډیپ ژور په دې کې نه ځما. نو دغه آپشنونه ټول چې ده د ګرافیک ډیزاینینګ دي، خو تاسو کولی شئ مایکروسافټ اکسل کې دغه کارونه هم ترسره کړئ. مختلف آپشنونه تاسو کتلی شئ په دغه تصویر کې تغییرات راځي. ګوره که تاسو وګورئ په دې حالت کې دغه کم دغه بارډر چې ده، د بارډر چې ده یو رقم سوری دې ته پیدا کیږي. له هغې نه وروسته ګلو ورکولی شئ. ګلو مطلب دغه بارډر چې ده، دا کم بار چوکاټ شی دې ته د چوکاټ ته سوری ورکول، رنګه سوری ورکول. که چېرته زه دا دې آپشن باندې کلیک وکړم، نو تاسو له ورایه تاسو ته معلومیږي چې دغه بارډر ته سیده دغه تصویر ته له شاخوا نه څلورو خواو نه مختلف رنګ غوندې ورکړل شوی. نو ډېر لکه قوي په پروګرام ده. نو دا همدارنګه تاسو کولی شئ د ایجز زیاده د تصویر دغه کم خارجي برخې چې دا هم ترتیب کړئ، دې ته پیدر ورکړئ یا سیوری ورکړئ. همدارنګه دا هم د بیول په نوم باندې آپشنونه دي، 3D آپشنونه دي. دغه تصویر ننوتی ښکاري یا راوتی. او همدارنګه 3D روټیشن هم ورکولی شئ دغه تصویر ته، مختلف روټیشنونه تاسو کتلی شئ څومره ښکلي سټایل باندې دا تصویر ته مختلف 3D روټیشن یعنې 3D شکل باندې دغه تصویر له یو حالت څخه بل حالت ته، مثلا زه که چېرته په دې باندې کلیک وکړم نو څومره ښکلی. له هغې څخه وروسته چې ده په دغه فارمیټ مینیو کې چې ده د کراپ په نوم باندې یو آپشن ده، چې له دې څخه تاسو کولی شئ دغه تصویر یو ځل بیا کراپ کړئ. که چېرته زه په کراپ باندې کراپ شیپ باندې کلیک وکړم، کراپ ټو شیپ، نو او له دې ځای یو شیپ یو دانه شکل غوره کړم، نو دغه زما تصویر به په هغه شکل کې دننه راشي. تاسو کتلی شئ څومره زبردست. نو له همدارنګه زه که چېرته یو بل شکل غوره کړم له هغې، زما تصویر به د هغه په منځ کې راشي مثلا ده. نو دا د پکچر یا تصویر راوستل. همدارنګه روټیشن هم ورکولی شئ، نوي درجو کې مختلف روټیشن، یا روټیشن مطلب د په پښتو کې روټیشن ته دغه تصویر ته مو حرکات ورکول. نو دا د تصویر سیکشنو مایکروسافټ اکسل کې تصویر څنګه راوستلی شو. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې، نو دغه ویډیو در سره لایک کړئ. او همدارنګه که زموږ یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، نو سبسکرایب یې کړئ. انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به له یوې نوې موضوع سره حاضرېږو. خدای.